سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 40مه ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تیره 23مه ویډیو کې موږ په ایکسپورټ کې پر ډیټا سیټس از فایلز پیټس ټو الستریټر او دغه رنګه رینډر ویډیو باندې کار وکړئ. نن راځو دوستانو د زومیفای څخه شروع کوو. دوستانو زومیفای اپشن چې فوټوشاپ ورکړی دی دا د دې دپاره دی دوستانو چې دا یو فنکشن هم ورته ویلی سو. دی داسې کار کوي کله چې مثلا موږ غواړو یو عکس یو چاته ولیږو، مثلا ما دا عکس اخیستی دی یا نور عکسونه تاسو د خپل میلي عکسونه غواړئ یو چاته ایمیل کړئ، ډېر وخت دا مشکل وي چې هلته په ایمیل کې د عکس سایز ډېر وي نو بیا دوی نه مني. یا مثلا په میسنجر کې تاسو غواړئ یو چاته عکسونه واستوئ، میسنجر یې اتومات هغه سایز ورکموي، هغه د عکس کیفیت چې شي ورسره خراب سي او تاسو نه غواړئ چې عکس ته دا رقم په خراب کیفیت عکس ورسي. نو دغه دپاره فوټوشاپ CC ورژنونو کې اوس دغه یو نوی اپشن یا فنکشن اضافه سوی دی چې دا کار کوي چې زموږ دغه عکس مثلا دغه ایمیج یا د عکس چې ما راخلاص کړی دی دا سلایسوي، ټوټه ټوټه کوي یا پر ډېرو برخو یې ویشي. وروسته هغه ټولې برخې د جاواسکریپټ د فنکشن د لارې سره یو ځای کوي او فقط یو فایل ځینې جوړوي. هغه یو فایل که تاسو یو چاته په ایمیل کې استوئ یا هم په میسنجر کې دغه کیفیت نه کمیږي او هغه کس کولی سي چې هغه عکس په یوه کلیک ډاونلوډ کړي او کیفیت به یې هم چې شي وي لکه تاسو چې ورستولی دی هغه رقم غټ کیفیت او لوړ کیفیت کې به وي. نو دا دپاره موږ کولی سو زومیفای کار کو. د ده دپاره زه مثلا دغه رقم یو عکس راخلاصوم البته چې هغه چې شي وي لوړ ریزولیشن ولري. اوس دغه کم عکس ما خلاص کړي دا هم لوړ ریزولیشن لري، خو ستاسې د لا ښه زده کړې دپاره زه راځمه یو بل عکس راخلاصوم، مثلا دا عکس راخلاصوم. ګورئ دوستانو دا هم چې دی لوړ ریزولیشن لري دا عکس. نو زومیفای چې دی هغه عمومي د لوړ ریزولیشن عکسونو دپاره ښه کار کوي. را به سئ فایل ته ایکسپورټ ته او دلته به راسئ زومیفای به کلیک کوئ. وروسته راځئ ګورئ په دې ځای کې دوستانو دی اول ټمپلیټ لري. دا کار کوي چې کله ستاسې عکس ثبت سي، مثلا یو فایل ځینې جوړ سي تاسې هغه یو چاته ور استوئ، د هغه بیکګراونډ چې شي وایټ دی، بلاک دی یا ګرې دی. زه بیا بلاک کړم چې تاسو ته ښه در معلوم سي. نو دا بلیک کوئ. راځئ دلته فولډر ځای ورته انتخابوئ او په دې ځای کې مثلا د ایمیج نوم یا د عکس نوم ورته انتخابوئ. اوس زه نوم نه ورته انتخابوم، د هغه دې سایز ورته انتخابوئ. که چیرې غواړئ چې دغه عکس په کښته کیفیت کې ورسي یا په لوړ کیفیت کې دې ورسي او کولی سئ چې براوزر اپشنز او هغه سیټینګ ورته انتخاب کړئ چې څونه بردوالی او څونه لوړوالی هغه دلته ورته انتخابولی سئ. نو زه راځم فقط ځای ورته انتخابوم ډیسکټاپ باندې. د نیو زومیفای په نامه دلته د هغه زومیفای فنکشن هغه عکس چې کوم ایږدم. اوکې اوس به یو څه تاسې ورته په تمه سئ، ورته انتظار به وکړئ تر څو دی د خپل کار ترسره کړي، ځکه چې د عکس کیفیت ډېر دی، دی ټول سلایسوي او بیا د هغه څخه یو فایل جوړوي، دا یو څه وخت نیسي. راځم دا به زه ایسته کړم. ګوره دی اتومات براوزر کې راخلاصوي. زه هغه ایسته کوم، راځم دلته په دې ځای کې او دلته ګورئ نیو زومیفای د هغه فولډر دی. تاسو اوس دلته متوجه سئ دوستانو، ما تاسو ته ویل چې د عکس دی څه پکوي ټول سلایسوي. دلته درې شیان ماته رالل، یو د جاواسکریپټ یو فایل سو، یو HTML چې ما تاسو ته ویل چې یو فایل ځینې جوړوي د هغه فایل دی. ګورئ 282 بایټ دی دا فایل، دونه کوچنی سایز دی. او بل هغه نور سلایسینګ دی چې ده کړی دی. ګورئ یو ګروپ یې دا دی د سلایسینګ دا ټول عکس یې ټوټه کړی دی، مکمل عکس. او بل سلایس ګروپ چې دی یا دغه ټوټه کېدو ګروپ چې مثلا دی کړی هغه دا دی. ګورئ په دې ترتیب سره او بل یې هم دا سو. د دې ټولو څخه بیا دی یو فایل جوړوي چې هغه فایل یې دا دی. ګورئ دا فایل دوستانو شاید ستاسو سره هم په کروم کې کار ونه کړي. زه نه پوهېږم چې کروم ولې د دې سپورټ بند کړی دی. د سپورټ نه لري کروم، فقط یو تور بیکګراونډ راځي، عکس نه راځي. نو د هغه دپاره زه راځم دا یو بل براوزر انتخابوم. که چیرې ستاسو سره نه خلاصوي تاسې ورته مه ورخطا کېږئ، براوزر ورته واړوئ. زه راځم په ایج کې خلاصوم، مایکروسافټ ایج. ګورئ دلته کار کوي. نو اوس که تاسې د عکس هر څونه نږدې هم کوئ بیا یې کیفیت نه خرابېږي، کیفیت بیا پر هغه اندازه وي. مثلا زه بیرته دا ایمیج چې شي کوم زوم اوټوم او دغه تور بیکګراونډ چې دی دوستانو د هغه بیکګراونډ دی چې هلته موږ اپشن ورته انتخاب کړي چې بیکګراونډ یې باید چې شي بلاک وي، تور وي. نو په دغه ترتیب سره اوس فقط تاسې دغه یو فایل د خلکو سره شریک کړئ، بیا د بل چا سره مثلا د خپلو ملګرو سره، نو دغه کیفیت به هم نه کمیږي او د
هغه ایمیج یا هغه عکس به هم په لوړ ریزولوشن کې دغه سره وي. او بل هم دوستانو موږ لرو جنریټ او په هغه کې ایمیج اسیټس. دا څنګه کار کوي؟ زه راځم زه به دا عکسونه ایسته کړم. ګورئ دوستانو تاسې که چیرې ویب ډیولپران یاست، مثلا ویب سایټونه جوړوئ یا هم اپلیکیشنونه جوړوئ او یا هم ډیزاینران یاست عادي، نو د هغه دپاره تاسې مثلا یو ډیزاین جوړوئ، هر ګړی مثلا یو ډیزاین تاسې راخلاصوئ، بیا چې کله ثبتوئ بیا راځئ هلته ګورئ دلته په سیو سیو اس کې موږ دا یو اپشنونه لرو، فارمیټونه لرو. البته دلته راځئ فارمیټ ورته انتخابوئ، یعنې دا کار به تاسې حتمي کوئ چې تاسو د عکس ثبتوئ. فارمیټ کې جی پی جي پی ان جي بیا په پي ان جي پسې ګرځئ، مطلب نه داسې د یو رقم د ستړیا کار دی دا. نو د دې د سهولت دپاره چې موږ د سایز څخه خلاص سو چې اتومات فوټوشاپ چې کله موږ یو ډیزاین جوړ کړئ اتومات د ډیزاین هره برخه دی ماته چې شي جلا ثبت کړي په خپله. سایز چې کوم ما ورته ډیفاین کړي د لیز ورته ډیفاینوم، طریقه یې زه اوس تاسې د وښیم، دی یې ماته اتومات په هغه سایز کې چې شي کې ثبت کړي. او بل فارمیټ هر فارمیټ چې ما ورکړي که جی پی جي که پي ان جي دی ماته هغه اتومات ثبت کړي. زه دې ته اړ نسم چې زه راسم سیف ته سیواس ته هلته یې فارمیټ ورته انتخاب کړم یا سایزونه ورته انتخاب کړم. نو د دغه دپاره موږ دا اپشن لرو جنریټ او ایمیج اسیټس. زه راځم د دې دپاره به زه عکسونه راخلاص کړم. دا یو څو عکسونه زه لرم. زه راځم اول به زه دا عکس راخلاص کړم فوټوشاپ کې. اوس تاسې وګورئ دوستانو دا عکس ما سره راخلاص سو. دلته زه راځم یو کار بل تر سره کوم، زه به دغه بیکګراونډ ایسته کړم. دغه ایمیج ته به دلته په دې ځای کې دوستانو د عکس ته به تاسې اکسټنشن ورکړئ چې د عکس څه دی، چې دا هغه ځای دی چې ما درته ویل چې موږ فارمیټ ورته انتخابوو. نو د دغه عکس اکسټنشن به تاسې ورکړئ چې هغه دی مثلا یا جی پی جي دی یا پي ان جي دی، د عکس کم ډول دی. زه ورته وایم چې دا جی پی جي دی. بس خلاص. په دې ترتیب سره راځم بل عکس راخلاصوم، مطلب دا عکس راخلاصوم، دا هم د لی ږدم، سایز د لی ورته انتخابوم. بس یو وار چې تاسې سایز انتخاب کړئ بیا د سایز د سریا سم خلاص یاست. په دې ترتیب سره زه راځم ورته وایم چې دا عکس به زه په دغونه سایز کې دلته ږدم. راځم دې ته هم چې کوم اکسټنشن انتخابوم ډاټ جی پی جي. یو شی ته مو فکر کړي دوستانو جنریټ ایمیج اسیټس چې دی دی درې فارمیټه مني ستاسې څخه، هغه یو پي ان جي دی، بل جی آی اف دی چې هغه د انیمیشنونو دپاره کارول کېږي، او بل جی پي جي ده. درې فارمیټه دی مني. که تاسې دلته ټي ایکس ټي فارمیټ ورکړئ یا بل فارمیټ ورکړئ هغه بیا ستاسې سره دی کار نه کوي. نو زه راځم ګورئ دا فارمیټ راخلاص سو او راځم اوس یو بل عکس هم راخلاصوم. هغه بیا دلته یې ږدم. په دې ترتیب سره دې ته به هم زه اکسټنشن ورکړم، ډیفاین به یې کړم چې دا عکس څه دی. زه ورته وایم چې دا پي ان جي دی، فرضاً پي ان جي. نو اوس تاسې وګورئ، تاسې په خپل ډیزاین کې مثلا تاسې فرض کړئ چې دا تاسې د ویب سایټ دپاره جوړ کړئ یا مثلا د اپلیکیشن دپاره یا د یو بل شي دپاره. زه غواړم چې اتومات فوټوشاپ ماته دغه ایمیج اسیټ چې شي کې ثبت کړي. نو د هغه دپاره به تاسې اول د وارې چې شي کلیک کړئ، راځئ جنریټ ته او جنریټ ایمیج اسیټس کلیک کړئ. کله چې دی کلیک کړئ ګورئ دلته اتومات یو فولډر جوړ سو، د مخه دا فولډر نه و. کله چې دا راخلاص کړئ ګورئ دغه نوم یې دی بیا اسیټس. دا چې راخلاص کړئ عکسونه یې په هغه سایز کې چې ما هلته ایښي و دی دلته راوړي، او اکسټنشنونه یې هم هغه دي. ګورئ جی پي جي ما دوه ته جی پي جي ورکړي، بل ته پي ان جي ورکړي، اکسټنشن هم هغه دی. اوس که تاسو دلته هر عکس بل راوړئ، مثلا زه دا ایسته کوم راځم بل عکس راوړم، دی اتومات هغه چیش کوي ثبتوي. د دې ځای څخه هم ګورئ باسي. زه راځم ورته وایم چې زه دا عکس راوړم دلته، قد چې راوړئ اندازه ورته انتخابوئ، زه دلته زه ږدم او راځئ اکسټنشن ورکوئ دلته په دې ځای کې. دلته ورته وایاست چې دا ما سره چیش دی پي ان جي دی فرض مثال. نور نه زه د عکس ثبتوم، هېڅ شم نه به کوم، دی ماته دغه عکس ده اوس ما راوړي په دغه سایز کې ماته په اتومات ثبتوي. ګورئ په اتومات ډول دی ماته عکس چیش کوي ثبتوي راته. نو دا په جنریټ کې د ایمیج اسیټس کار سو چې موږ د سایز د ستړیا څخه چې موږ ورګړی سایز انتخابوو او هم د فارمیټ د ستړیا څخه چې موږ پي ان جي جي پي جي یا جی آی اف فارمیټونه انتخابوو د هغه څخه موږ خلاصوي. او بل هم دوستانو
شیر لرو. د شیر مثلا تاسې کوم ډیزاین چې تاسې جوړ کړی غواړئ دا د یو چا سره شریک کړئ، فقط پر شیر باندې کلیک ولګوئ. دلته اوس تاسې سره اپشن را خلاص شي. زما سره دغه شیر اپشن ډېر لوډ کوي، زه نه پوهېږم چې ولې ډېر زیات وخت نیسي، خو زه به د دې یو بل عکس تاسې ته ښکاره کړم. زه به دا ایسته کړم. زه یو سکرین شاټ لرم چې دا شیر اپشن چې کله کار وکړي نو څه شي ښکاره کوي. هغه دلته ګورئ دوستانو، تاسې دې ځای ته متوجه شئ. دغه ساحه موږ ته راخلاصوي. مثلا تاسې فیسبوک چوم کې، کورټونا کې، فیډباک، میل کې مثلا چاته ایمیلوي، یا په سکایپ کې یا په ټویټر کې، نو شیر ستاسې سره داسې یو اپشن چې کوي راخلاصوي. زما سره کار اوس نه کوي، ډېر لوډ کوي، نه پوهېږم چې ولې. او بل هم دوستانو موږ شیر اون behance لرو. behance چې دی دوستانو یو سایټ دی چې ورې موږ کولی شو د خپل ډیزاینونه یا خپل عکسونه هلته شریک کړو د خلکو سره، یا د خلکو د را ډاونلوډ کړو ځان ته. نو دا په انټرنیټ باندې کار کوي. ګورئ داسې یو سایټ دی دوستانو چې بیا هلته زموږ عکسو یا ډیزاینونو ته خلک لایکونه هم راکولی شي، او کوم کسان چې لیدلی د هغو شمېره هم موږ ته ښیي. په دې کې آی ډي جوړېږي د فیسبوک ته مثلا، یا د جیمیل له لارې تاسې دلته راتللی شئ او د خلکو ډیزاینونه هم لیدلی شئ، خپل ډیزاینونه هم دلته شریکولی شئ. چې دا هم زما سره د انټرنیټ په خاطر لوډ کوي. زه بیا د دې سکرین شاټ هم تاسې ته ښکاره کړم چې په دې ترتیب سره ګورئ دی کار کوي. چې دا د خلکو ډیزاینونه چې دی جوړ کړي دي ټول بیا موږ هم کتلی سو، د لایکولی سو، خپل هم اپلوډولی سو. نو دا شیر اون behance سو. او بل دوستانو موږ لرو سرچ اډوبي سټاک، چې دا هم د اډوبي کمپنۍ هغه ځای دی چې هلته خلک خپل هغه پاڼه د ویب سایټ دی چې هلته خلک خپل ډیزاینونه شریک کوي، او موږ کولی سو سرچ هم وکړو، ډیزاینونه سرچ کړو، کولی سو دلته خپل ډیزاینونه کښېږدو، دلته آی ډي ورته جوړه کړو، ساین ان سو ورته. نو سیل او پرایسینګ مثلا ډیزاینونه د یو چا د رانیسو یا خرڅ کړو، ګورئ دلته مختلف ډیزاینونه ستا ویکټورز انلسټریشن دی، ایډیټوریل دی، مثلا مختلف ټمپلیټونه او فوټوګرافي او ټایپوګرافي ډیزاینونه دلته ټول ستا موجود دي. ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو. په بله ویډیو کې به پلیس امبیډډ، پلیس لینکډ پیکیج باندې کار کوو. د الله په امان.